یو ور بیا په افغانستان کې د ملکی مرکزو به لوړ شمیره 2013 میلادي کال له هغه راهیسې چې یونما د ملکی مرکزو به سب پیل کړی دا تر ټولو نورو کلونو خنړی کال بلل شوی. په دې کال کې د نورو کلونو په پرتله د مړینې کچه لوړه وه. د یونما د بشري حقونو څانګې نن دا راپور خپور کړ. په 2013 میلادي کال کې ملکی مرکزو به 1993 ملکی وګړو ته مرکزو به وښتي. 3,304 ملکی وګړي وژل شوي، 928 ماشومان وژل شوي. په یوه کال کې د ماشومانو لوړه شمیره 1,109 ملکی وګړي بیا ټپیان شوي دي. یونما وایي چې د 2018 کال په پرتله په مرژوبله کې 15% کې او په وژنو کې 11% کې زیاتوالی راغلی دی. 3% کې د حکومت مخالفینو ملکی مرژوبله اړولې، 6,980 ملکیان. 10% کې طالبان، 3,020 ملکی تلفاتو مسؤول دي. د طالبان له لوري 10% کې مرژوبله راټیټه شوې. 40% کې داعش، 2,101 ملکی تلفاتو مسؤول دي. د داعش له لوري په ملکی تلفاتو کې 1,13% زیاتوالی لیدل شوی. حکومت پلوه ځواکونو 40% کې 2,612 ملکی مرژوبله اړولې. 14% کې افغان امنیتي ځواکونه د دې مرژوبلې مسؤول دي. 6% کې نړیوالو ځواکونو مرژوبله اړولې. All parties need to take immediate ټول ارخونه اړ دي چې هر څه ژر او اضافي ګامونه د ملکیانو د ژوند چاپیریال او ټولنې د مرګ ژوبلې د شمیر په ختمولو کې واخلي. دوی باید نړیوال بشري قوانین مراعت کړي. د یونما راپور وایي چې په 2013 کال کې د ملکي تلفاتو ستر لامل چې د ټولو ملکي مرګ ژوبلې 2,300 جوړوي د ځان وژونکو چاودیدونکو توکو بریدونه بلل شوي. یونما د 2013 کال په جنوري کې د کابل په صدارت څلور لارې کې د امبولانس له لوري برید تر ټولو خونړی بللی دی. د ملکي وګړو د خوندیتوب او د عدالت غوښتنې د ګروپ مشر عزیز احمد تسل وایي په 2013 کال کې د ملکي مرګ ژوبلې د زیاتېدو لوی لاملونه په ښارونو د طالبانو بریدونه، هوایی بمبارۍ او د حکومت له لوري شپنی عملیات دي. کله یوه اړخ وګورو، طالبان هم په ملکي خلکو باندې ډیر وخت رحم نه کوي. یعنې داسې ځایونو ځانمرګي بریدونه کوي یا هغه ځایونه د سپر په توګه کاریي چې هلته ملکي خلک اوسیږي. بهرني ځواکونه چې د افغان ځواکونو سره یو ځای عملیات کوي، هغوی هم ډیر دقیق هدف نه ګوري او هغه خپل نظامي هدف صحیح توګه باندې د صحیح تخنیک له مخې مخته نه وړي. د ملکی وګړو د مرجوبلې په اړه د یونما د لسم راپور دی. یونما ویلي چې په تیره یوه لسیزه کې په افغانستان کې 23,000 ولسي خلک وژل شوي. په همدې لسو کلونو کې بیا 6,000 ټپیان شوي دي. هغه جګړه چې لا یې هم څرک د پای نه ښکاري. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.